په خیر ستړي مه شئ. زه یم همایون احمدزی. مو سره د مو ګلونی استوز پروفیسر ډاکټر محب وزیر چې د هیڅ تعارف محتاج نه دی، یو ورسره د مو ملګری وسیم اسار صاحب نوستی. موږ نن په یوه موضوع باندې ږغدان کړل غواړي په خپل منځ کې یو قسم اړیکه غوندې ډیبیټ کوېسچن آنسر سیشن. نو امید دی چې تاسو خوښ شي. سرجی نن دغه نوستی ته موږ یوه موضوع راوړې وه وړه غوندې، موږ ویل چې یو عام غوندې بحث به وکړي. هغه موضوع وه د کلچر په حواله، یا موږ چې کوم ثقافت ورته وایي. کلچر چونکې په موږ پښتانه ټولنه کې خلک یې ډېر زیات غده، یعنی خلک بعض وخت څه خفا شي او بعض وخت چې کوم دی کلچر نه تانګه شي، یعنی په داسې معنا کې چې کله یو پردی کلچر ته روشي نو دی هغه خپله چې کومه زړه ټولنه وي یا زوړه پلوره نیکه چې کوم کړوډه وي په هغې پسې دی ډېر خفتیان چې کوم اظهار دی هغه پسې کړو. او بعضې وخت بیا دا وي چې نوی کلچر پرې روشي نو په هغې کې دی یو قسم داسې ظلم محسوسوي چې یاره پردي ولې احساس ورته شي. په دا حواله تاسو څه وایئ سر، کلچر موږ بیلنس څرنګه سوتی شي؟ داسې دی چې دا کلتور چې کوم دی که نه دا بنیادي طور د حال سره هم تعلق سوتی، ځکه چې موږ په ژوند عام ژوند کې چې کوم څه کي کوم څه ترسره کوي او د کومې اعمال نه مثال موږ تېرېږي، دا بنیادي طور لکه کلتور وي د انسانونه. خو دلته کلتور بنیادي طور د تاریخ سره تړلی شوی دی. دا موږ چې کوم زوړ شی وي که نه هغه موږ ته خوند راکوي، او تاریخ بنیادي طور ماضي وي. په ماضي کې وړیکولی ارسي، ژڼیتوب ارسي، بیا دا غونډ دا یودین ارسي، بیا دا کیسې موږ ته ډېرې خوږې لګي، ډېرې خوندورې وي چې څوک ورته تاییدوي. موږ په وړیکولي کې داسې کړل دا نو دغه وجه دا ده چې دا موږ زړو پر یود پسې کې که نه دا موږ شای غلط لشکي تړلی دی د تاریخ سره ګڼلی دی. بیلنس مو په خیال دا تاریخ کلچر بیلنس سوتل نه که زه په پوهېږه تو مقصد موږ داسې سوتلی شي چې که موږ د کلچر صحیح ډیفینیشن ته ورسي که نه چې کلتور یا د یوې ټولنې رسم و رواج دا بنیادي طور د حال سره وابسته کړي. څرنګه چې حال مخکې روان دی، څرنګه چې زمونه مخکې روانه ده، څرنګه چې تعلیم، څرنګه چې ضرورتونه، څرنګه چې نورې کیسې معاملات مخکې روان دي، دغه سره خامخا که زه غواړم که نه غواړم مو شی بدلیږي ورسره. چې کله موږ دا شی کنسیډر کړي، دا وګڼي، بیا موږ خپل په خپله دغه شي سره بیلنس سره تللی شي چې دا او دا موږ ذهني طور ته تسلیم کړي چې بس دا صحیح شی چې کوم دی دا خامخا کېږي، دا هغه کېږي. البته اوس په دا کې یو غږ شته دی چې مثال موږ که مثلا بیروني یلغار چې کوم ورته د کلچر آیا آتا خو مثال موږ واقعي سر به سجد شي ورته سملي او وماني، او که آمانی بیا د موږ خپل قومي شناخت چېرې لوړو، بیا د موږ خپل کلتوري شناخت چېرې لوړو، دا مسئلې په کې رسي. په دغه ځای کې موږ خپل هغه دی چې دا هغه خل کړلی شي چې څه خپل پیداواري عمل کې په تاریخ کې په پیداواري عمل کې شامل وي، په حال کې په خپله په پیداواري عمل کې شامل وي، چې هغه مثال خپل شیونه په خپله پروډیوس کوای هشي، پیدا کوای هشي، او هغه خود کفالت یو حالت نه تېرېږي. بیا هغه شیونه چې نه که نه که دا بار ته یې لږلی شي، دا شیونه چې موږ مثال بهر ته لږلی شي هغه بیا هغې سره د موږ خپل کلچر هم مخکې درېمي، او زه چې بار نه شی وروړه خو هغه پردی کلچر وروړه نو بیا چې زه په پیداواري عمل کې نه یم شامله د حال
بیا مو په خیال زه په کلچر یا ته بیلنس ورته یایې یا د کلچر په سوتل ورته یایې په هغه شي کې هم مو نشي خیال چې بیا سړی خامخا لکه په دا باندې ټینګور وکړو چې اوس خامخا موږ د هغه زوړه شی نه بیا که موږ د زوړه شی نه سوتي وي او موږ د زمونې نه پوتې کېږي بل سر چې دا کلچر چې کوم دی دا یو مستقل بدلین څرنګه خوري څرنګه نه خوري مستقل بدلین خو داسې دی چې دا خو لکه په یوه ځای خو تم کېدای شي نه کلچر هغه که ته مثال بهر نه شی نه نه واخلې هم که نه بهر نه د کلتوری الغار نه ابزون باچ ہیں که خو تو که اندرونی ہیں چې کوم حرکت دی هغه حرکت تو خامخا بدلین ته مجبوروي هغه مثلا تو که اندرونی کا د یا داخلي د تو خپل پیداواري قوتي نه دي خو هغه هم پکار دي چې پروموټ شي ترقی یافته شي بدل شي بچا بدلیږي خو خامخا هغه سره د تو اوزار هم بدلیږي د تو د استعمال شي نه بدلیږي تو ضرورت ور سره بدلیږي کنه هغه شي نه چې ور سره بدلیږي بیا دا په اندرونی او په بیرونی البته د اندادي چې بهر نه چې شاعر سی آلش کې انتهایی د خطرې ول شایوي مثال ته زون شناخت ورکول او چې اندرونی کې متبدلی غدرېمي پشي کې داخلي انداز کې مثال شاعر پرته کیږي بیا موږ داسې ګڼلی شي چې دا یو پازیټیو ایوالویشن یا مثال ترقی یا ارتقایي عمل دی سر دا بله کیسه دا جنریشن ګیپ چې کوم دی دا اوس په پښتنه ټولنه کې داسې په نظر وځي ایا دا د د کلچر مسله ده یعنی یو 500 کوله کاس چې کوم دی د لاس شل کوله کاس سره اکثر ډیره په مانس کې ډیره د مایوسۍ هغه یو سپیس ده د پیغور یو داسې سپیس ده دا کلچرل مسله ده که څرنګه دا کلچرل خدا خو زه بالکل داسې ګڼم چې لکه مو په خپل انداز چې دا مس چې اوس وختي کیسه وکړله که نه دا ټوله خبره د هغې پیداواري عمل سره تړلې ده که دا پیداواري عمل اندروني و بیا تو جنریشن ګیپ هم دامره نه واسي کېږي چې د یو پیغور شکل ته لوړ شي او که چېرته دا تو خپل نه وه پیداواري عمل ده نه او بیرونی الغار لون درغلی وي بیا دا بالکل د یو پیغور طرف ته درېمي ځکه چې هغه شیونه مثلا میږ چې کومه خپله لکه تاسو میږ په خپل غږېدو کې هم مثال لکه میږ درې وړه زه د پښتو تو سے استوز وګڼه او تو سے مثال شروعونه سے خود پښتو ولې په میږ بار د انګریزي ټکی استعمالوي نه دا مسله په میږ بارانر غلي دو چې چونکې میږ په پښتو ژبه د دغه قابل نه کړله چې هغه ذریعہ تعلیم وګرځي یا د مارکیټ ژبه وګرځي یا د روزګار ژبه وګرځي دغه په بنیاد میږ مجبوري چې هغه ژبه ټکی استعمالوي بیا چې هغه ټکی هغه سټوډنټس هغه زده کوونکي چې د انګریزي زده کوونکي دي د نورو سبجیکټ زده کوونکي دي هغه خو مکمل په دغه الغار لوندې دي بیا چې د خپل میر سره یا د خپل پلور سره کله خبره کو بیا هغه د پیغور طرف ته پیغور کې درېمي یخته یا دا پیغور ورکوي چې ته بدل شوې او دا یو هغه ته پیغور ورکوي چې توس پوته شوسته نه دغه یو مثال پښتنه ټولنه سره په دغه چې کوم ثقافتي بدلون دی د دغه نه بار دی سر وزر ویلې وایي دا مسله هغه تو کنه چې موږ کلچر صحیح پیژندلی نه دی دته چې کلچر که خیال دې کړی دا هغه کله کېږي که نه دا د کلتور ورځ لمانځل کېږي که نه بیا د په ډنګې په سره واشکاټي نه اچوي اوسه اچوي که نه دا هغه شی کلتور دې صحیح پیژندلی نه وي چې کله پیژندې ته داسې لیدا شي چې دا زاړه ډنګې چې کومه دو چې عامو فکر کې یې دو تر مې یا فلور مې په سره والا دا واقعي کلتور دی کلتور دی دا مخصوص یو څه شایون ښکاري یو څه شایون ورته لیدل شي دا بنیادي طور د هغې تاریخي عمل سره میش تړلی وي بیا میش ځکه هغه زاړو فریود مثال لکه غاکي چې یاره دا ویلې میش نه هغه شی بیریږي یا نه درېمي لکه مثال سر میش اوس حجره را واخیستله په کلتور کې نو په دا حجره کې میش داسې مثال په طور باندې میش داسې څه بدلین پکې راوستی شي
چې موږ د زمونې سره څنګ په څنګ روان شي. ګوره یو وي بلډینګ او یو وي د بلډینګ قدر که نه. ویس دا حجره چې کوم تو که نه دا حجره بنیادي طور دا خو یو بلډینګ دی که نه خو د ده چې کوم هغه په انګریزي ټکی بیا نه مقصد وایي مثال پرپس چې موږ ورته یایي یا ویلیو آی دا وه چې یاره خو ولمستیا وه یا د ولمنې اکاموډیشن و زون سره مثال سوتل د حجرې و کلاو وې د حجرې چې تنبې ونه باندېدلی او د شپې او د ورځې کلاو وې که نه. هم مقصد دا و چې دا خلک اوچا سفر یې کړلی په چا باندې چېرته شپه روغله بېرته بس بیا حجره ته ننوځه سم ده که نه خو دا مقصد یې و که نه. ټیک شوه ایس هغه مقصد بنیادي طور د خپلې میز د حالات د وجې نه یو نمبر 1 چې دا حجره د ټول کلي وه او هغه کلي کې د خلک د پیداواري عمل کې خلک ټول سره تړلی وه بیا هغه مجبور و چې هغه حجره ته خامخا هر سړی ورته هغه پکې سا وخسته هغه اول ماته ماړې د خپل هر چا د خپل کور نه ماړې وروړله. ټیک شوه. او دویمه خبره پکې دا وه چې دا ویس چې کومه مثال حجرې چې دا ویس هغه حجرې خو شته دي خو هغه حجرې د کلي په نسبت باندې انډیویجول افراد ته لوړلی دا د پلوني حجراتو دا د ډنګلي حجراتو دا د هغې حجراتو شته هغه ولمستیا هم شته بلکې زه دا درته وایم چې د حجرې په ځای باندې ولمستیا نن سبا په هوټلینه کې په اناز جوته دو یو ولما درته ورغلو هوټل ته بنیادي طور هغه ویلي خو شته که نه د میز خو هغه د بلډینګ هغه تصور چې کوم او هغه د بلډینګ هغه زوړ تصور په دې بنیاد ختم شو چې میز هغه پیداواري عمل نه ووتلي انډیپینډنس وي کمرشلایزیشن ته ووتلي په کلي کې ایون خلک دي حجره مې په کلي دو زه پروفیسر یې په 400 کې نوست یم حجره خو مې په کلي شته دو که نر هغه زه اوس په چا باندې چاته محتاج نه یم چې مو ته مثال لکه یو یرو والا مو ته غبل درته راوکړه مو ته اوڼې باد کړه مو ته فلنا شی وکړه نو دغه شیونه بنیادي طور دا شیونه بدلوي. البته هغه ویلیو چې کومه دو ویلیو په خپل ځای باندې که وسوتله شي او تقریبا چې د کوم اوس موږ موجوده د حجرې د بدل شکل ویني چې انډیویجول ته افراد ته لوړلی هغه ولمسې بل که خیال دې کړی وي نن په تو څنګه مثال د هر څه سره موټر سایکل دی هر څه سره موټر دی د شپې کنسپټ اوس شته دی پلونای میز مخکې میز دا وایي چې زه پلوني کاره لوړل ورته پلوني کاره لوړل پلوني کاره تاګ مړ کې دا کنسپټ ختم شوی دی نر هغه کنسپټ چې نشته د حجرې جواته خبره د ویس د ولما د هغه می سپر ضرورت نشه پوتې چاته تو تنبیه خلصولی نر ځکه خلک تنبیه باندې چې بس پاته ورته چې بدا تر شپه متصل نشي هغه د اربنایزیشن ولا کیسه دو چې څومره خلک اربنایزیشن بازار سیټ شو مارکیټ روغای ریسټورانټ جوړ شولې مقصد دا خلک چې کیما دو شیفټ شول خپل چې کیما ویلیوز دي حجرې چې کیما ویلیوز واغای ریسټورانټ ته شیفټ کا بیٹکینه ته شیفټ کوي ونشه خلک بیٹکینه جوړ کړي